اخوکه چوکلی امریکی پیل دی دا تاسو څنګه د کلی ولا ګاډي جوړ کړی بابا زنان لګاډي اخلما ځان لغرق نشي د ګاډي په ځای خر ګاډي وخلا چې یو څو روپۍ قراته ګټي نه بابا زه خو ځان لغر ګاډي نه اخلم ځکه زه سټیلی لکیم بیا به مې سټیل خراب شي ځان لغرق شي ته څنګه سټیلی چې خیرات نه په توره ګوتې کې وریجې روړي نو بیا سټیلی نه او اوس سټیلی شي مړه بابا دا خبرې پرېږده یو څو روپۍ راکړه سمې ملګرو نه قرض کړي چې ځان لپې ګاډي واخلم ته لا یو څو روپۍ غواړې تا له خو زه یو سو روپۍ هم نه درکوم لکه بابا دا خبرې شوې زه به په دې خپلو روپو باندې ځان له ګزاره خال ګاډي واخلم او بیا به بې روپۍ ګټم نو یوه روپۍ به هم رانه ته ونه لیدې غم مه کوه بچی ما نه به هم واده ونه لیدې ګوره بچی زه درته ښه مشوره درکوم ما سره پیسې نشته چې کومې پیسې دي په دغې باندې ځان له ګزاره خال ګاډي واخله او زه خپله مزدوري پې کوه چې پیسې وګټې بیا به درته واده وکړم بس صحیح ده بابا زه ورځم او ځان له بارګین کې ګاډي اخلم مرګري ګاډي اخلي او او ګاډي اخلم دا اوس وګوره شکل خو دې د خر ګاډي والا ته شوی دی او ته به هم ګاډي اخلي مرګ چې خفه نه شي ته هم انسان یې خو د اواز دې د ځناورو دی دې غاړه مو ګوره او دې غاړه مو ګوره دغه ګاډي مونږ سره ولاړ دي نو که کم پکې اخلي نو در به کو دغه یو ګاډي به ماله په سو راکي دا زوړ ګاډي له تا سره جوړیږي دا به تا له درکړمه په 2 لکه روپۍ باندې ځان له غرق شي دا څومره اوچت ریټ وایې تاسو ټول ماته کمیشن کاران ښکارې لرې مړه د 2 لکو ګاډي اخلي او دومره خانې خبرې پکې کې دا چې کروڑونو ګاډي اخلي چې تا نه به پکې موږ لکونه لوټ کړو 2 لکو روپۍ ګاډي اخلي له پکې 5000 زموږ ګټه ده دغه 5000 روپۍ دې ستا مبارکي شي زه درنه لاړم زه مړه ورکېږه هسې دې راته 10 منټه ضایع کړل ځان له غرق شي ما تا ته 10 منټه ضایع نه کړل بلکې تا ما ته 10 منټه ضایع کړل په دومره ټایم کې خو به ما 10 خیرات سټلي وو ای لکه دا خلک خو ډېره رامیان دي یاره ګاډي ډېر ګران خرڅوي څه چل کوم یاره شوخړې ته ورځم شوخړې سینځدان ته یم څه چل راتوکه کېدی شي هغه راته څه ګاډي ماډي بندوبس وکړي چې څنګه مې سوچ کړی و مکه شانتي ګاډي مې جوړ کړو د کیلي واده ای لکه شوخړ سینځدان صاحب دا دې څه جوړ کړي دا دې څه عجیبه د کیلي په شان ګاډي جوړ کړی دی زه ډېر خطرناک سینځدان یم ځکه خو مې نوم هم شوخړه ده او چې کلم زه څه اکسپریمنټ وکړم نو هغه ضرور کامیاب کیږي هغه خو صحیح ده شوخړې سینځدان صاحب خو دا راته وایې چې اوس به د دې کیلې والا ګاډي باندې ته څه کې ځوانولا دا چاله په دیاړې باندې ورکومه د ورځې به 5000 روپۍ ماته راکوي او نورې به هغه اخلي ای لکه دا څه وایې شوخړ سینځدان صاحب زوم دا اوس د بارګین نه راغلم خو بارګین کې ګاډي ډیر ګران و بیا مې کړل نو د هغې د اخیستلو والا زه نه وم خدي چې ستا خواله راغلم اوس به ستا نه د کیلې والا ګاډي بوزم او مر یو کالام کې به خلکو ته چکرې ورکوم او خپل ډبل پیسې به ترې ګټم نه نه ځوانولا دا ګاډي زه تاله نه درکوم دا د کیلې والا ګاډي خو ما په خپل ډیر محنت باندې جوړ کړی دی او تا ته صحیح ډرایوینګ هم نه درځي تا ته زه نه درکوم تا اکثر زما اکسپریمنټ پیل کړی دی مړه شوکړې سینځدان صاحب خیر دې داسې مه کوه که نه ته خو زموږ ورورې راځه اوس د خیرات ته هم بوزم خیرات در باندې وسټم خو دا اصل کې دا کیلې والا ګاډي زما په کار دی خیر دې مال یې راکړه زما ډرایوینګ بالکل پوخ دی هر ورځ پولیس راته ګفټ راکوي د څه ګفټ درکوي د پرچی را کولو د بیزته کولو خزه سعید ځوانولا تاله بيدر کما تبم یو کار کې د دې ډیر خیال ساتي یاره شوخړې سیم د خیال خبره تا وکړه چې خیال به بيزاتي نو دا چې خیال به بيزاتلې وګڼه چې بادام به می په خوړل خو د خوله نشته او کنه انسان خو نه دی چې خوله بيدا خو ګاډي دی خو زه در نه لاړم خو ګاډي می بوتلو او پیار سمره ډیر ګرمي ده دی خار کې او صدر بازار به کله را رسیږي میډم دی خو ګورا زما پرخښه کیږي میډم چې د پرخښه کیږي نو ولې زما په کیله نه زی یا خواب هم در باندې لګي مردار دا ولې غلطی خبرې کې
زان لگر کشی مردارا بطه چی سمی خبری نم مردارا جوڑه زر دیم چی زمان دی کلی والا پا گاڑی کی لارا شا سه داسی وای کنه دا خو دیر کلی گاڑی دی اوز پا دی سات در سر پا کی زمان آقا خو دیگ دا خو دارا دوی میڈم چی کم خواب پا کی را سر زی صدر بازار تا در سر زمان الک صدر بازار کوم دا دی کنه خو زما سومره خیال دا س ناشنا خزه د دلته پیښور دراغلی راشه بوډ بازار پوری به بوز مو واپس به دلته راول مو ډبل پیسې به ته واخلم الک س سوچونه کی نه سوچونه نه کوما خو ما ویل چې صدر بازار خو ډیر لری دی نو دا خو بستا 1000 روپے لگی 2000 واخله خو ما بوزه دا سمه 2000 راکه شبه زر راکه سر زن لگرشی ما خو مثال در کوما که زر روپه در کوما او پیره گرمی دا ایلو کتا خو زمونگا که کنجوز گوانده ده یردنم ما خدیری چرگی پتکلی اللہ دیرا تا ما پیوگی دا خو زوان الله خیراتی او دا چرگو غل دی دا دلتا سکی ایلو که زوان الله دلتا سکی او دا دا کیلی والا گاڑی در سر سکی کنجوز ماما امتا برا پسی غندل کرن چی سروزگار چرو کا نو خیراتو نا او دا چرگی پتاول می پری کلو دا کیلی والا گاڑی می واخستو زوان الله بچی دا خود دیر زبردست کار کرده دی ایلا با او زما چرگی ازاد زندگی دیر یقی با موی چی غل لارو ایلا که دا کنجوز ماما ما دا سی نپریک دی زما سمر خیل لده دا سوچ دی چی زوان الله می پدی گاڑی که کورا پوری و رسی پپریکی بچه تا سر مدری زا گیم کوم و پاڑ در سر کوم ایلا که یو پینزه منتا نور و دریگم که دی چی زوان الله می پا خپل گاڑی که خپل کورا پوری بوزی گواندی توب دی پیسی بمران وان اخلی کنجوز ماما دیر گرمی دا و زما سمر خیل لده زا که ولاری چی تبی زوان الله با دی گاڑی که بوزی نو دا سی چه خبره ندر آزا گاڑی که با دی بوزم کنه زوان الله منم دیره دی رو خیارم دا که سوچ میکاو رازه بچی تا تا بزه دا سوچو خیمه زوان الله دی گرمه که دی کلی پا گاڑی چکر زمرا مزه کئی نور وای کنجوز ماما دا دی کلی گاڑی چکر مزه در کلو کنا مزه خود راکلا چی پریکی پا کرا اغلم زوان الله دیر مزه راکلا مزه خوب بوسو کی چی تا نزه پیسی و اخلما بزوان الله بچی دیر مننه چی کور پوری دیرو رسولم الله دی آباد کا نو کنجوس ماما تو سکی کور تا زم کنه بچی کور تا سنگا زی ما تا 1200 روپی را که دا بازار نمی کور پوری رو رسولی ولی دا پیٹرول ما تا پریکی را غلی نو زوان الله بچی تا کو گواندی توب تم نگوری و ما سر پیزیم نشتا چی پیسی در سر نشتا نو چرگی خودشتا کنه کتانا ما نن چرگی پتی نکنه زما بانی نوم بدل که مال دا سخر وقتی سوک کور در آغلی دا خوزوان الله را آغلی دی لکه شو خوڑی دا کور گیت مخی دا سکی زان لگر چی لک مار کور روزا کنه چی دل دا گب شپو لگو یو سودو زی والو زو خاخا زوان الله دا روه تا ما لکه زوان الله ستلی مشی زان لگر چی شو خوڑی ستلی مشی خو خزی وی کنه نران خو خپلو که السلام علیکم کی نو زان لگر چی زوان الله ولی تنری او کنه شو خوڑی از خو نری منر نراغی تاوی زوان الله بچی چی وادی کلی تا خوزا پوری وادم ندی کلی نو پس نر شوی دارا توی زوان الله نندی پا گاڑی سو رو پیو گتلی زان لگر شی شو خلیه دا دی خپل گاڑی سر غرق شی دا دی خو بریکم پیل چی و پینزه زر میلنو نو گتلی واپس می پیو لگولی او مصری پا کدا میل چی پا دی بلا زر نور خرچم رازی پا دی بریک ٹک کولوی نمرا زوان الله تا سی گپ لگه بریک ٹک ٹاک دیزه کچی دا شو خلی ایجاد دیزه ایک بریک بیس کلی نخرابیگی نو والا شوکڑی سویم یار ما تا خو کار پریگ دی یار زوان اللہ تا تا بس سویم خود زاد تا دا کلی والا گاڑی دی روڈ تر حباسا چی دا بریک یال تا چک کو زوان اللہ تیزے پوری را والا زوان اللہ بردی شوکڑی غدی غدی بریک کار نکی اے لکتا کو بیزی غرک کڑما غرک بیزان لگرک شی تا غرک خی